Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Da Ptv News Day of Zaim Fateh Khan Kasai. The Mosmiati Badun Pahakla, the Paris, the Moide, the Benzemi Kalizi Pamokabandi, the Lurikachi Virtual Summit Jari Day. The Kam Korba Palanachi, Bartania, China, Italy, France, the Aquamotaida Pa Ishtirak Sarakishi. Wazirazam Imran Khan, the video link Lalari, Wade, Semetta Wina Wakra. په سمیت کې با په موسمیاتي بدلون باندې د پیرس د موایدې د دې ارادې پخلی کیږي چې په راتلونکي کال کې به د نړۍ د تودوش درجه له یو خندر څخه پورته نه پریښول کیږي. یو هدف به ټاکل کیږي او د کاربن اخراج به په کابو کې ساتل کیږي. د ای ایس ایف سیکورټی ګارډ پاسنګ آؤٹ پریډ په کراچی کې ترسره شو. Army Chief General Kamar Javed Bajwa, the Airport Security Forces for Mayari Rupnad Mantya Sargandavana Kadeda. Army Chief, the Pakistan Sindh Rangers Headquarter, Dauraham Wakra, of the Shahidanu Priyadgare Guluna Wagodaval. Of Pakarachi, the Aman of Pavartya Palaki, the Sindh Rangers Hasi Vastaile. پټول حیوانات کې له کرونا څخه د زپلسو کسانو په شمیر کې زیاتوالی سوی دی او په تیرو څلورشت غنټو کې د دوه اویا کسان په حق رسیدلی دي چې تر وسه پورې د مړو ټول شمیر اته زره اووه سوه شپږ نوي ته رسیدلی دی او درې زره درې سوه نهه شپېته کسانو کې د کرونا وایرس تصدیق سوی دی چې دا وخت د ښکاره سوو کیسونو شمیر شپږ څلوېښت زره شپږ سوه نهه ویشت ته رسیدلی دی. په هیواد کې د کرونا په ضد ویکسین د ازموینې په پړاو کې شامل سوی دی او حکومت او ولس ته پر خپل وخت د ویکسین ورکولو لپاره فنډونه ټاکلي دي. ویکسین د چینا په مرسته تیار کړل سوی دی. ډیر زر به پاکستان هم د کرونا وایرس په ضد د ویکسین لرونکو هیوادونو په لړلیک کې ځای ولري. د بلوچستان وزیر اعلی جام کمال خان د کرکټ د نامتو لوبغاړي وسیم اکرم له اړخه د وړاندیز په منلو باندې د خوشي څرګندونه کړې ده. وزیر اعلی په نږدې ورځو کې و وسیم اکرم، انزمام الحق، شاهد افریدي او شعیب اختر ته په بلوچستان کې د کرکټ اکیډمۍ د جوړولو وړاندیز کړی و. وزیر اعلی په خپل ټویټ کې و وسیم اکرم، شاهد افریدي، انزمام الحق او شعیب اختر ته و کوټ ته د راتګ به وزیر اعلی دا هم ویلی دی چې د کرکټ د نامتو لوبغاړو د دورې څخه به د کرکټ خوښوونکي ډیر خوشحاله سي او مشتبه د خپلو هیروز د قربتوب اعزاز را په برخه سي. دا سوینګ سلطان د بلوچستان د وزیر اعلی د وړاندیز د منلو اعلان په ان بی پی سپورټس کمپلیکس کراچی کې په یو اخباري کانفرنس کې وکړي. وسیم اکرم وویل چې زه د بلوچستان د وزیر اعلی وړاندیز قبلوم او زه به ډیر خوشحاله سم چې کوټې ته ولاړ سم او د هغه ځای لوبغاړي له نږدې ووینم. هغه وویل چې بلوچستان ډیره شایسته سیمه ده او هلته د ټیلنټ کمی نسته. وسیم اکرم دا هم وویل چې زما یقین دی که د هغه ځای و لوبغاړو ته موقع ورکول سي له هغه سیمې څخه به ډیر لوبغاړي د پاکستان استازیتوب وکړي. د ګورنر بلوچستان امان الله خان یاسینزی سره د بولان میډیکل اینڈ هیلت ساینسز پوهنتون وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر نقیب الله اڅکزي ولیدل او هغه ته د پوهنتون په هکله معلومات ورکړل. پر دا مهال ګورنر بلوچستان وویل چې د روغتیا او تعلیم په څانګو کې به په اخیستل سوو ګامونو باندې عمل درآمد یقیني جوړول کیږي. په دا موقع باندې ګورنر و پروفیسر ډاکټر نقیب الله اڅکزي ته ضروري هدایات هم جاری کړل. د بلوچستان حکومت ویاند لیاقت شاوانی ویلی دی چې د کرونا دویمه څپه خطرناکه بڼه خپلوي. په ټول نړۍ کې د کرونا په کیسونو کې ریکارډ زیاتوب سوی دی. په اسلام آباد کې له میډیا سره د خبرو اترو پر مهال د وویل چې له بده مرغه د کرونا په دویمه څپه کې د احتیاطي تدابیرو د خپلولو دپاره حزبي اختلاف پو کوو. له کرونا څخه د ژغورنې په هکله پیډیم د نړۍ د حکمت عملي په ضد روان دی. په پنجاب کې د کرونا تر ټولو زیات کیسونه په لاهور کې. ما مینه پښتنه پښتون يم پښتو وایم پښتنه مې اراده ده. زما مینه پښتنه ده له درد نه تیریږي په دردونو کې پخه ده. زما مینه پښتنه ده
درتا پوری مہر دی شایسته پر دنیا دیر دی درتا پوری مہر دی درتا پوری مہر دی امنن چش کلی دیر دی خود زما دل تو بد از ما من پشتل ندا لدرد نبیری دی پا دردن کی پا خد از ما من پشتل ندا پشتنیم پشتو آیم ایرادم نی پشتل ندا از ما من پشتل ندا